یو روپے نه قیامت پر زمزنی مزي مور خپل تاسو به تصدیق کوي دا زما په لاس کې نه فری تعلیم سنگ بیا سیلوي ویډیو تر اخره وګوره پوي بشي دا تعلیم چې دی د فاټا د پارا کا لګته کې جنې مکمل فری دی دا کس ما ته وای فری تعلیم ورکوم وی ویډیو لا جوړه کوي کنه نو خالی ز یو خم میسج ورکول پر غرونو ته چې څوک فری تعلیم حاصلوي دا ویډیو اغه د پاره السلام علیکم مستر برین ما ډیره ضروری خبره ده ته کوم اول بده ته زدا وای ما چې زره خپل د شناختی کارت او پاسپورت ذریعہ راغلی و ما بدل ته کې ما سره یو کس ملاو شو ډیره ته ویلو ز یو ویډیو کوم وی فری تعلیم وی فری تعلیم باره کې ما یره زبدل ویډیو کوم خو دینه به انټرویو والم چې دا پروسیسینګ دی سنگ به کوي نو دا رور مې چې دا به تاسو ته وای د تعلیم باره کې خرور زتا نه اوس دا تاسو کوم چې دا تعلیم تاسو وای فری دی میټرګه پوری خالی د فاټه د پاره رایټ جی ها نو مختصر خبر بدر تکو دا تعلیم چې دی د فاټا د پارا کا الگ ته ک جنې د مکمل فری دی مونږ د علامه اقبال اوپن یونیورسيټي وساتت سره چې دی دا پرچار کو دا یو فارم دی زموږ یونیورسيټي افیس نم تاسو غستې شي دا فارم بچ دی سټوډنټ ډک کی فیل بکی پدې باندې خپل تصویر لګی او شناختی کارت کاپی به ورسره لګی ک د فاټا مومند خیبر باجوړ وزیرستان د هر ځای وی ک الک وی ک جنیوی دا فارم چې ډک کی په دې تصویر شناختی کارت ولګی لس ورځو کې علامه اقبال اوپن یونیورسيټي زمونږ چې کوم افیس ته فیس 5 کې دا به مونږ سره جمع کی زمونږ یونیورسيټي بدل فری ایجوکیشن ورکړي مکمل فری تعلیم ول ورکړي دې سره سره بچی دې ته په خپل کور اډرس باندې چې دې فارم کې کوم اډرس دولی کلو دا به کتابونو بستر راځي کور کې بناستي کدی درزی وی کدی موچی وی کدی فرض کوئی اوبل کار کوي کدی پولیس وی کدی دکاندار وی خپل دکان کې خپل علاقه کې بدی ناستي اساینمنت بولی کی هغه کتابونو نه بدی لیکل کوي او صرف امتحان لبا پشپګو میاشتو کې دوزل دی پرچی لدی پرچا به کوي خپل ډیگری والی خدا زتا نه یو تاسو کوم ځنه کسان لګه د سوشل میډیا باندې اعتبار نه ساتي چې دا فراډ دی دوکه ده د دې حواله کې ته یو خبر وکړه چې یاره دا خو بس دوکه نه چې څوک تاسو سره رابطه وکړي میډیا باندې بالکل ستاسو خبره صحیح ده فیک چینل دي فیک خلک دي زموږ اتنټیفیکیشن د پاره زموږ د ټولو نه مستند خبره ده چې علامه اقبال اوپن یونیورسيټي چې ده د حکومت پاکستان یو اداره ده موږ د غینو نمائندگان یو زموږ چې ده باقاعده دا خبره چې دا کومې ما زبانی وو کې دا زموږ علامه اقبال اوپن یونیورسيټي افیشل چې کوم فیسبوک پیج ده او زموږ افیشل ویب سایت ده دا اشتهار او دا خبره په هغه باندې لګیدلې او تاسو پته علامه اقبال اوپن یونیورسيټي دا په پارلیمنت کې جوړه شوې ده 1934 کې ذوالفقار علی بھٹو حکومت چیرے خاخه بس ډیره مهرباني او خپل نمبر په کیو وای کا سوکو سره به تکای نو نمبر به درته وای یو خبر زه تاسو ته کومه کنه چې اصل کې زه دا کار نه کوم تاسو ته پته زه ویلوګ جوړو به خدا انفورمیشن ویډیو اول به تاسو خپل تصدیق وکړي اغه نه بعد وسره به ته وکړي چې سبب کې زه ما پسې چې بیا سبا خبرې ونه کوي او دا یو خم میسج خپل عوام خالد فاټه د پاره غرونو ته ویم چې څوک فری تعلیم ایجو چیرې اغا سیلی نو دې سره رابطه کولې شی او زما پکې نورې سکار نه او نه بوله تاسو نه پیمنټ ورکنه پیسې زپه کې چې یو روپۍ نه قیامت پر زمزنی مزي مور خپل تاسو به تصدیق کوي خوشاله اوسې آباد اوسې خیر کې کوم مستر برین سا ډیر مننه ډیر شکریا او پیغام دا دی په د فاټان علاوه یو جینه د پیښور وی یا چارسدی یا نوخار یعنی سیټل ایریا چې څنګه ورته موږ وایو او خو هغه جینې وی نو دا غي د پارم د تعلیم فری دی فری دی تعلیم فری او هغه جینې وی او دا غي فارم دی یا شناختی کارت جوړی دا غي د پارم عمده فارم دی دا وړکې او دا وکړه اوکې خوشاله اوسې آباد اوسې زنده به ټول مسلمانانو پښتونانو